بسم الله الرحمن الرحیم. راځو د essential sound panel کې نن پر SFX option باندې بحث کوو. SFX option څه کار کیږي؟ دا هم ډیر ساده او اسانه دی. دلته وګورئ ما یو اډیو کلیپ را خلاص کړی دی. په ملټي ټریک ویو کې تاسو وینئ چې زه ولاړ یم. د مخکې دی چې دلته راسو پلا تاسو زه به دا کلیپ پلی کړم او تاسو یې وګورئ چې دا څنګه کلیپ دی. تاسو یې واورئ. وګورئ دا یو ساده میوزیک کلیپ دی. نو اوس راځو SFX option ته. اول به هغه تیر دغه لرو یونیفای لرو چې دا تکراري دی. راځم چې مارک وسې کوم او پر دا به کلیک وکم. بیا اول د واره به زه راسم ته وسه وکم اټو میش وکم او اوس راسي وګورئ زه بیا پلی کړم. وګورئ یو څه څه وکړ والیم یو څه پر زوره کړ. مخکې یو څه کرارو خو اوس یې څه ټول سټیوي په اندازه وګورئ والیم څه به اوس دلته ګورئ یو کوچنی SFX کلیف پر اپلای چې وکړ والیم یې ور زیات کړ. صحیح شو. او بیا وروسته لرو کریټیو. کریټیو څه کار کوي؟ په کریټ کې ولرو ریورب. صحیح شو. اوس که چیرې زه راسم دا ورته ورکړم کلیک پر وکړم په ریورب باندې نو تاسو دلته په افیکټ ټراک کې د سټوډیو ریورب په نامه یو افیکټ اپلای شو. نو اوس په دې کې څلور اپشنونه لرو. هیوي ریورب دی، لایټ ریورب دی، آوټساید ریورب دی او روم ریورب دی. اوس راځئ زه دا پلی کوم میوزیک تاسو په کاته غوږ ورته ونیسئ او زه دا هر یو جلا جلا ورته ګورم چې په توفیر باندې به تاسو خپله پوه سئ چې څه ډول تغیر پکې کې راځي. وګورئ یعنې ځینې تغیرات پکې راغلي. دلته اماونټ یې اندازه ده. وګورئ زه به د هر یو اندازه ور ډېروم تاسو یې غوږ ورته ونیسئ. وګورئ یعنې څه نه څه په توپیرو تغیرات څه نه څه سره پوه سولاست انشاءالله. نو دا د ریورب کار دی چې په دې کې چې هر یو تاسو انتخابوئ فرق نه لري او دا چې دی اندازه ده. څومره چې تاسو یو اندازه ور ډېروئ هغومره به دا ریورب افیکټ ډېر پر اپلای کېږي او څومره چې اندازه کموئ نو هغومره به دا ریورب افیکټ ځینې کمیږي. دا ریورب افیکټ په کوم ځای کې تاسو استعمالوئ دا ډېر استعمالیږي نن سبا. ریورب افیکټ که درته په هر فلمو کې استعمالیږي، په هر اډیو کلیفو کې نن سبا زیات استعمالیږي. که میوزیک وي که راډیو پروډکشنو والا وي دا ټول ریورب استعمالوي. ریورب داسې کار کوي چې یعنې هغه پر مختلف سچویشنو یا مختلف حالات کې فرق لري. کیدای شي اواز ځینې وخت یو غټ سالن کې ریکارډ کې، ځینې وخت په یو کوچني روم خونه کې ریکارډ کې، ځینې وخت د خونې څخه د باندې په سرای کې ریکارډ کې، ځینې وخت د مثال په ډول په یو داسې کوچنۍ خونه کې ریکارډ کې. نو هغه ته نن سبا اوس اړتیا نشته. اوس چې ته هر ځای ریکارډ ورکړې فرق نه کوي. نو ته بیا کولی شې د ریورب افیکټ څخه کار واخلې او داسې حالتو د اواز ته داسې افیکټونه اپلای کړي. خلک به داسې فکر وکړي چې دا یو په غټ سالون کې ریکارډ شوی دی یا په یو ډېره کوچنۍ خونه کې ریکارډ شوی دی. که څه هم هغه به تا نه وي کړی خو البته د افیکټو په مرسته کولی شي داسې. نو دا کریټیو ډېر اسان. دغه څه وروسته لرو فین لرو. فین څه کار کوي؟ فین باندې چې رښتیا چې زه خپله هم داسې خاص باوري نه یم چې دا به چیرې استعمالیږي، خو دومره ساده دی. داسې لکه هغه سټیریو کې بنده په سټیریو موډ کې معلومیږي، په مونو موډ کې نه معلومیږي. سټیریو موډ دا معنی چې لیفت او رایټ به ولري، رسته او چپه به دواړه ولري. مونو دا دی چې په یو او سپیکر کې اواز راباسي او سټیریو دا معنی چې په دوه سپیکرو کې اواز راوځي، په رسته او چپه دواړه کې. خو اوس فین وګورئ زه به پلی کړم دا کلیپ.
نو په توفیر پوهېدلی یاست څه ډول توفیر درلود څنګه افیکټ دی دا رایټ که لیفټ نور نو زه هم نه پوهېږم چې دا اوس په کوم ځای کې استعمالیږي خو په کله دی چې هغه سټیریو اواز څه به کوي یو طرف بل طرف ته رااړوي او بل لرو بیرته پسې والیم چې دا هم تکراري دی دلته بیرته کولی شو چې والیم یې ډېر کم کړو وګورئ صحیح شو نو دا هم د والیم افیکټ نو په ایزیټ ساوند پینل SFX آپشن کې کوم بل داسې څه نشته